ها دې ته پورې خدا زوړ سبق وس نوی سبق کې منګه یو څو خبرې کوم اولنی خبره دی کې دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د 12 کالو شو نو شام طرف ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اولنې سفر کړی دا تاسو ته مخکې دا خبره شوې ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې چې څومره خلکو نو هغه خلکو به سفرونه کول په یخنۍ کې جنن دا بوتلو یمن ته او په ګرمۍ کې جنن دو بوتلو شام ته او دا خپل سفرونه به کول خپل د تجارت چې څونه سامان به لګیدو ځا به راوړو حضرت ابو طالب صاحب دا هم چې د قریشو د تجارت کم قافله وا داغي سره روانېدو تلوبه او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چونکه ورکوټه هم او نازوین هم او د ډیر زیات خوخو نو دا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ځان سره نه بوتلو د ځان سره خو چې کله د تلو وښو او د خپل ورارته وکتل نو هغه خفونه کله چې د سړي مشر دی د کور نه وځي کنه لوړ بس اکثر جاړي خفقيږي بس نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله راتلو نو پیغمبر سلام هم خفه شو او د سي په رنگ مبارک لګ بدل شو نو حضرت ابو طالب صاحب خدا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره ډیر زیاته مینه لرله نو اگې په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې ډېر خوب شو ویزه استاد لپاره مچرته دغه نشي تکلیف ته درونه رسی خو چې ته خوشاله جوزه چیزو دې ځان سره بوتلو په دې وخت د حضور صلی الله علیه وسلم عمر سونو 12 سالو کله چې دو روانو الته یو مقام بصره داګینو بصره هغه بصره مقام ته چې دو ورسېدل دا بصره د شام یو شهر او حوران دا د غزې نومونه د دغه حوران چې د تجارتي مرکزو اداي مرکزی شهر چې کله د کې زیږی ته ورسېدل کنه نو دغه د کې یو سړی وسېدو دا غنمو جرجیز او د مشهور په بوحیرا راهب باندې راهب چې دی کنه راهب دا لکه څنګه چې د دې زمانه علما کرامي کنه دغه شان د عیسایانو او د نصاراو چې کم مشرانی دینی مقتدای دینی پیشوای اته راهب ویل کیږي دا راهب بده سو لکه د دنیا جندا وي پر خودلی و د دنیا لذتونه د هر څه جندا وي پر خودلی بس یو ځای کې بدانه یو ګټه ناسو اذان به خپل ذکر اسکار کولو د چا سره به لکه تعلق نه ساتو او د دنیا کم نعمتونه چې دی نه بیزان محروم کړو دا مطلب نکاحونه بینه کول خو خوراکونه بینه کول خو کپڑے بینه غوستلې او بس په دغه ځای کې خپل وخت ورو دغه تک بوله مرګ راغی مړ بشو که څوک پس لاړو چاته به خبره تر خو کنه نور بدانو نو الته کې یو سماعه او آی کې به یو کس وسیدو عین نو مجرجیس او چې د مشهور په بحیره راهب باندې نو دا بحیره چې کنه د انجیل علم دته د مکری کتابونو علم د تحصیل او د حضور صلی الله علیه وسلم چې څومره صفات دي او څومره علامات دي دا په ټولو مکری کتابونو کې جندا الله پاک ذکر کړو نو دې جن هم په دې دای کو تلاش کو چیرې دا پیغمبر بکل راځي او دا ټول نه جندا ورته معلومي دې چې کله دا قافله رااله نو دا جرجی سره کنه دې به خپل د بوحیره راهب چې کوم دې به خپل سومعین چرته به هم نه راغوزیدو خو په دغه موقع باندې دې چې کنه د خپل سومعین را کوشو او کله دا د قریش د قافله را نږدې ولا نو دې په یو بسیتلو قتل به په بل بسیتلو قتل به او چې روانو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ولو د لاس نه روانو او دوی هاذا سید المرسلین هاذا رسول رب العالمین يبعثه الله رحمت للعالمین چې لکه دا خدا پیغمبرانو سردار خدا دی او دا الله بهترین رسول خدا دی او دا به الله پاک د خپل عالم د پاره ټول مخلوقات د پاره رحمت پر لګي خلک حیران شو چې دا سړی خو ته یو مکه مونږ د سره را کو شو لله نه او زه را کو شو ټول خلک پرې خو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پس لاړو چې دې سوچ کې دی شي د دې خلکو نه تاسو کوم د خلکو د راهب نه تاسو کوم چې تاسو څنګه پته ولګی نه کله چې تاسو به ډېر راکې باندې راوړې دی نو ما هیڅ یو کانه هیڅ یو بوټه دې سینې نه لله چې پیغمبر علی السلام په دیر شوی دی پیغمبر علی السلام دې ته سیده نه کړی خو دې ټول با یعنی ونه براتلا بوټه براتلا پیغمبر اسلام مخه دا او پیغمبر علی السلام ته پټې ته او سجده به کولا او د نبی نه علاوه هیڅ یو بوټه هیڅ یو ونه او هیڅ یو ګټه چې دا سجده نه کوي خدای هغه نبی دی
او بل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صفات دغه په مکری کتابونو کې لیدلو او بل وی غټه نه خدا ده چې د په املا باندې مهر نبوت ته د دې مهر نبوت ته وجنه د پیژنم او د دې د وجنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د وجنه ټول څومره د تجارت قافله او د قریش ده ډیر ټول له دعوت وکړو او خو بهترین تنظیم ولوکو روټي موټي چنده ولا تیار کړل خلق ټول روټي ته کې ناستو راهب عمره کې ناستو چې وی قتل حضور صلی الله علیه وسلم نشته ده دی په تلاش کې شو چې پیغمبر علی السلام چرته لاړو نو خلق ورته چې خو تل دی او خان سره او خان سره ول چې دا بولی دي نو دی د په سره ول چې تور سلاټ شو ته چې راځه روټي ته روټي وخنه نو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راتلو نو بهر ګرمي وا نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په سر مبارک باندې یو وریز براتله او چې پیغمبر سلام بر راوونو چې وریز بو سره جندا بر راوونو نو به هروي وی دي خلکو ته وی تاسو ګورئ تاسو ماته چې څنګه پیژندو چې اوس ګور په هر ځای کې ګرمي ده چې پیغمبر سلام را روان دي وریز پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره را روان ده چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راغې جو خلک ټول روټي ته ناسو خلک ټول روټي ته ناسو ځګې ټول چې انده ډک شو او څومره چې لکه دغه زیو د سوري زیو د ونی لاندې جو خلکو ډک کړو جو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څوک پانه سول خو سایت ته جندا کیناستو او غارمو وی قدرتی تور باندې اونه نه د ونی سورې په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په سلاړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې سورې وکړو راهب بیا خلکو ته وی چې تاسو ماته تاسو څنګه پته ولګی چې دا نبی اخر زمان دی ته وګوره د ناس عقل د غرمو ته دی خدای الله رحمت او وریث انده په دې پسې جندا لاړه او خلکو ته قسم وکړو او پاسې د خلکو ته وی چې تاسو د الله په ذات قسمی چې تاسو چرته روم ته بونه ځئ روم ته بونه ځئ ځکه چې رومیان هغه په دې تلاش کړي او غوړه وتري دی او ګرځي چې دا نبی اخر زمان موږ ته کله ملاويږي چې موږ یې موږ کو خبر ولا خدمت کو وای دا خبره کوله چې په دې رومیان راغلل دې ته پوز دې رايب خو پیژندل ته وې څه کوي تاسو موږ دې سره غلي یو وی چې دا کم اخره زمانه کې چې کم نبی راځي ناغه وي چې ته په دې ورځو کې با سفر کوي نو موږ دا په تلاش کړو تریو موږ دا خبر راغله چې راغه بوس راځي دلته موږ راغلي چې موږ ختم کو نو دی راهب خو په پیغمبر سلام باندې پرده واچولا او د څه ورته ونه وی چې راکس خو راغله لري او بس هغه په خبره باندې مشغوله کړل او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی د خلکو ته وی د ولی سوکته د سی ونه وی چې د پلار سوکته زګو مکری کتابونو کې دا خبره واضح شو چې او هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نو کې دا و چې د پلار بچین دا مخکې مړ شوی او د پلار ته بوسه ولونه کو وی ولی سوکته مشر سوکته سرپرست سوکته خلکو ټولو ابو طالب صاحب ته چرنده اشاره وکړه ابو طالب صاحب ته جنده اشاره وکړه چې دا ابو طالب صاحب د دوی چې نه دا دغه دی دا یې ولید ناغه ابو طالب صاحب ته قسم ورکو چې تا د بوز او د چرته هم ال د شام ته جنده مو بوزا روم ته مو ذکر رومیان براولېږي او د مړ کې او د ډېر زیات نقصان ورسي تاسو د مو بوزي یو روایت کوي چې عام کسان سره ولېګل یو غلام سره ولېګو او یو روایت کوي چې حضرت ابوبکر رضی الله عنه او حضرت بلال رضی الله عنه دا دوسرو هم پرې راي کیو پرې سفر کیو ناغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره درکل چې تاسو واپس مکه مکرمه ته بوزي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام روان شو او ال دلانو رسیدل د بوهره په راهب په نه وځي معنی بیا واپس شو راهب چې کله دوه واپس کول نراشتي لپاره ول روټي او زيتون تیل دا ورکړ چې دا وزن سره په لار باندې واغلی او خوريبه دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لاولنه سفر چرنده شام ته کړو او دا کله کړو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عمر سو 12 سال کله چې عمر مبارک د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام 15 کال ته ورسېدو یو بل واقعا راغلی واچای ته لګي حرب فجار کله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو روایت مطابق 15 سال شو او د بل روایت مطابق عمر مبارک د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام 20 سال شو نو په دغه ځای کې یو جنگ واقع شو چې هغه ته ویل کېږي حرب فجار ویل کېږي نافرمانی ده فجار ویل کېږي نافرمانی ده د حرب فجار زکوي چې دا چونکی د پیغمبر علیه السلام د یو په حرم شریف کې دا جنگ شو او په حرم شریف کې الله پاک جنگونه جندا من کړی نه دا په حرم شریف کو شو او بل دا چې کم اشهر الحرم یعنی کم چې د حرمت میاشتې وي د عزت میاشتې وي سلور میاشتې دي کانته د کتابونو کې ویلي اې د اشهر الحرم ویل کېږي یو ذی قعده یو ذی الحجه محرم ذی قعده ذی الحجه محرم او یو سفر دی میاشتې ته اشهر الحرم ویل کېږي په دې کې به عربیانو د یو بل سره جنگونه منګونه چې دا به نه کول نو په دغه میاشتو کې دا جنگ شو او په حرم شریف کې شو د دې وجه نه دی جنگ د حرب فجار ویل کېږي په دې جنگ کې یو طرف ته قریش او کنانه دا یو طرف ته قریش او کنانه دا هم یو قبیله او قریش دا هم یو قبیله
او بل طرف ته جنې کنه دا قیس غیلان دا قبیله و دی بل طرف ته قیس غیلان یو طرف ته دا قبیله او بل طرف ته دا قبیله نو دوی یو بل سره چې نه دا جنگ کو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې هم د قریش نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هم دې جنگ لته او اوله کې دا قیس قبیله نه ده قیس غیلان دوی په قریش باندې غالب شول او په اخر کې بیا د قریش له دا پر قیس باندې غالب شول او اخر دا چې دوی سوله وکړه او جنگ ختم شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې جنگ کې شرکت کړی لري خو قتال نه لري کړی قتال نه لري مطلب برایرا جنگیدل نه لري خو نور تله و دي حرب فجار لته زګه ته چې دغه مخاده خبره وا او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خاندان خبره وا نو پیغمبر اسلام تله و او ال دې کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کم ترونو هغه له پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غشي مشي جندا به ورکول او په خپل باندې بنفس نفیس پر جنگ کې حصہ نه واغسته نو دا چې کله پیغمبر اسلام عمر 15 سال یا 20 سال شونه دا حرب فجار دا زګه دا خبر بیانې حرب فجار دا ورستو بیا واقعیت کې ان شاء الله رضی د حرب فجار ذکر نو دا زګه بګداون د دې نه بعد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عمر مبارک چې نه دا او په دغه ورځ کو چې دا جنگونه وشول کنه د دینه اخوا د جنگونو دا سلسله چې دا قائمو بیا په ذقعده کې یو بل جنگ چې دا دغه شو په ذقعده کې بل یو جنگ چې دا او شو ذقعده یا شوم د اشهر الحرم نو اشهر الحرم نو نو دا بوخا زمانه نه دا خبره روانه وکنه د بوخا زمانه نه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د زمانه نه ډیر مخکې چې په دې مکه مکرمه کې د څه خلکو او چې هغه یو حلف کړو او یو قسم کړو قسم او حلف دا کړو تاسو موبایل باندې کې ماته وختي ملګری دا کړو زمانه هیڅ مې تاسو سزا ولاول کېم یو خدای چې موبایل تاسو د سر نه بند کې جو خبي ک بندوي نه کنه زګه چې تاسو توجه بټوله غړ وړ شي ک بندوي نه کم اس کم سایلنٹ کې چونه کا ک تاسو توجه غړ وړږي کو دې نور ملګرو با فت باغو ته نه لګي کنه تاسو موبایل لږ مهرباني وکړئ بندي کوي یا سایلنت کوي سینم نو د مخکنی زمانه نه د خلکو یو معاهده کړی و او هغه معاهده دا کړی و چې را زمنګ په دې مکه مکرمه کې چې بچا باندې ظلم کېدو او د چا سره زیاتې کېدو نه که زمنګ د قبيله نه یو کني که زمنګ د خلکو نه یو کني خو موږ به داږي امداد وکړو موږ به داږي هر قسم مدد ته چیندا وته دغه معاهده ته او دغه حلف ته حلف الفضول ویل کېږي حلف الفضول فضول دا د فضل جمع ده د فضل جمع ده او دې ته حلف الفضول ځکه وایي کنه چې په دې کې درې مشرانو او دا غي درې وانو نمونه فضلو یا یو نومو فضل ابن فضاله دبل نومو فضل بن وداع او وداع سي او دبل نومو فضل ابن الحارث فضل ابن حارث دا دی جنگ په دې دای کې معاهده کې چونکی دا درې کسان مشرانو او د دې دریوانو په نومونه کې فضل راتلو نو د فضل جمع فضول دی نو دی حلف ته ویل کېږي حلف الفضول نو دی خلکو دا دغه وکړه دغه کله چې د حرب فجار شو او د دې حرب فجار نو ورستو د دې معاهده سبب د تجدید سبب دا وکړه چې زبید دای علاقه دا دغه یو سړی راغی او هغه خپل تجارتي سامان راوړو او عاص ابن وائل دا بیا عمرو ابن العاص پلارو کنه دا عاص ابن وائل نو دی عاص ابن وائل سره معاهده دا وکړه لیندین وسره کو سامان په خرج کو او د دې ما پیسې راکړو نو عاص ابن وائل د پیسې چندا ونیولې پیسې ول نه ورکولې دوی چې کوم حلیف قبایلو بنو مخزوب او بنو جمع او بنو سام هغه بس دې لاړو ورته چیرې زماره پیسې د نه راولې خو د عاص ابن وائل چې پیسې نه ورکوما اخره کې دی ولګیدو او دغه جناشنا سره او د بل ځن راغله او صدل لګي خلک نه و چې دا هغه سره جنگ کړو یا بل څه نو دې دغه لګي او غره جبل ابي قبيس ناغه جبل ابي قبيس ته وخت ول کې اعلان وکړو چې دلته سوګنيشته چې زما مدد وکي چې دې سړي زمانه سامان اغسته او زما پیسې نه راکړي او زه به یارو مددګار یم او مظلوم یم خلکو را باندې ډیر ظلم کړی او مانه پیسې سوګ نه راکړي نو دا سوګ دې نشته تاسو خو عرب خلک تاسو خو د خلکو مل مستیا کوونکي او زل لګي راغله او ما خپل سامان ورکړ زما پیسې نه راکوي تاسو مالا نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تر زبیر ابن عبد المطلب دې چې نه دې راړو حدیث ته پوښتنه کو چې تاسو سمسته ده تعالی سي چلې نو دې چې نه دوی چې زمانه دې سړي پیسې اغستې دي سامان نه اغستې دي عاص ابن وائل او مال و زما پیسې چې نه راکې نو دوی دې وکړه چې د قریش څومره قبایلو
دی عبد الله ابن زبیر هغه راجم کړل بنو هاشم بنو مطلب بنو اسد ابن عبد العزى او دا ټول قبیله راجم کړي او د لګي یو کسو دا غنمو عبد الله ابن جدعان عبد الله ابن جدعان د ډیر زیات مهمان نواز سره او ډیر زیات معزز سره تیمی د تیم قبیله نو ځکه دې ته بنو عبد الله ابن جدعان تیمی ویلېږي نو دا عبد الله ابن جدعان دا ټول خلک د اندار راجم کړل او په خپل کور کې دوله دعوت وکړو چې دا ټول خلک راشي او دغه معاهدې تجدید وکړي چې رب مکه مکرمه کې د چا باندې هم ظلم کیږي نو موږ به داغه مدد کوو کاغه د موږ خپل وی او کپردی کدی ملک نه راغلی کله بل ملک نه راغلی کومنګ پیجنو کنه پیجنو هم بخامخا داغه امداد وکاو دا عبد الله ابن جدعان په کور کې زاده وشو او په دې دای کی پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په دې حلف الفضول کې په دې کې شریک شو کله چې دې هغه تجدید نه کېدو لکه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ ته پوښتنه کو چې ته د عبد الله ابن جدعان داخله کډې عزت مهمان نواز سره نو دې په جنت ته ځي نبی عمر اسلام نه جنت ته خونه شتله سړی غډې زیات خسړو دغه چې د خلک ټول په دې خبر باندې جمع کړو چې موږ به د مظلوم مدد وکړو دغه د مظلوم مدد چې سو کوي غنا خدای پاک نه خواره خو چې کله په ظلم په معاشره کې عام شي هغه معاشره جنند بیا روغ نه پاتې کی او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې دغه خبره ثواب نه رسي ځکه چې مسلمان نو دغه هر عمل قبليږي په اسلام باندې قبليږي اسلام ته نه نو دا هیڅ یو نیک عمل ځنده نه قبليږي خو نور ډېر زیات خسړو او ډېر زیات مهمان نوازو او اوس خو پیغمبر یم او زه دونه خلکو ته را لېګل شم او که اوس زه هم راوبل شم د معاهدې طرف ته او د دې په بدله کې مال لکه سرو خان را کولېږي کنه نو زه به سرو خان نالم او کده سي معاهده بیا پېښ ولا نو اگر چې زه پیغمبر یم اگر چې زه به خیر خلکو سره کېم د کافر خلکو سره بګینم خو زه به دا سره کېنم ځکه چې دا معاهده د مظلوم د مرست لپاره کوي او د ظالم خلاف کوي نو زه پای کې چرنده با کېنم با دا وشو دینه بعد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دا ځوان شو 15 کالونه دا وشو چې 15 کال یا د 10 کالو عمر کې دا وشوله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ځوان شو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته دغه دا خبره پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ځین تراتله چیرې زما دا تر چې کنه دغه چې نور زامن د ابو طالب صاحب زامن چې کوم حضرت علی حضرت جعفر جان حضرت عقیل جان دا چې دا لګ واړو نو دا فکر یو چیرې زما دا تر خو یوازې دی او د مندونه د خرچې مرچې بوج دی نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خو دې متعین کار نه خو پیغمبر اسلام خپل کوشش کوم او په دې کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې دا بيزي چې دا به سرولې پیجه به سرولې او یو خو په مکه په تیر سبق کې لا شو چې و بنو سعد کې چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو د خپل کم مېرنی روړیان چې وکنه د رضای نو دغه سره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بيزي ساتل خو په ټیم کو پیغمبر اسلام چون کې ورکوټو نو هغه اسې د مشغوله لپاره ساتلې خو اوس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دا او خان ساتل دا دغه ساتل بيزي دا به دغه لپاره ساتل شي چاله به بيزي وساتلې او ول دغه په بدله کې چرن یو قرات دغه ورکو غنم به ورکړل یا بل څه ورکړل ای با پیسې مې راوړي او پیغمبر خپل تر حضرت ابو طالب صاحب لجندا به ورکولې او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام بيزي ساتري او جابر ابن عبد الله رضی الله عنه دا یو صحابي دی دغه روایت ته چې موږ مقام الزهران ته لاړل او الله کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام هم زمون سره نو الله کې دا پیلو ونه نه کوم چې د مسواکونه دا جوړي نو هغه ونی وی کنه نو پیغمبر اسلام چې تاسو پرې کې دا توري دانی نه دا به ګرا شو کوی چې دا خوځایقي نو دی جابر ته پوښتنه کو چې راځون دا خو هغه کس ته پته کې چې ګړي بيزي سره ولي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې او ما ګړي بيزي سره ولي دي او هیڅ یو نبی دې نشته چې هغه ګړي بيزي نه دي سره ولي د ګړي بيزي سره ولو کې حکمتونه دي یا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل پلاس باندې کار مار کړل نو دي حکمتونه دي یو حکمت خدا دې پدې کې چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته پته ولګیرا چې رزوس ما کې لږ طاقت شته قوت شته او زماره تر جندا کمزور دی د دونه برداشت نشي کولای د خرچه نو چې زه لږ ډیر د سره چلې نه دا دغه وکما د اخراجات پر کولو کوشش وکما نو ساتره ته پته وا او پیغمبر اسلام ته پته وا چې دغه دونه بسبه وږي خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل همت کار کو او خپل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه معاملې پاګه ساتله چې دې ساته بول خو د ساتله ما خو زه ورکوډم و زرا لوشم نو چې زه په د باندې بوت چرته نشم
نو دا به دونه مال نشو ګټلای خو بیا ما خپل کوشش کوو مهنت کوو نو په دې کې دا تعلیم دی چې کله یو انسان هغه بالغ شنو په پلار باندې هم د خرچ نه په مور باندې هم د خرچ نه چې پلار وسره کوي مور وسره کوي یا وسره ترخه کوي ماما وسره کوي نو دا د په احسان دی احسان دی پلار احسان دی هو ته به هم دانه کې چیرې اوس د اړکوال نوالو دې ساده پورې بیا لو شو بیا چې اوس هم په بل باندې بوج کې هم نو نه په چا باندې بوج کې ګنو یو پیغمبر اسلام تعلیم دار بل بری کې دار چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خدا الله پاک خوږ نبی دی او څومره نبیان چې دي کنه د الله پاک د ډیر زیات نازبین دي او الله پاک د ډیر زیات خوښ دي خو الله پاک د سم کوله شو چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له عيش او عشرت والا ژوندۍ جندا ور کړی وي خو نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا او د ټول څومره چې الله پاک نیک بندگان دي او خوښ بندگان دي دا غیر لپاره الله پاک د ژوندۍ خوښي چې پای کې ته طلب تکلیفي او چې د جفاکشي ژوندۍ تیر کی د سادهګۍ ژوندۍ تیر کی ځکه چې د دغه ورستو ډیر زیات مهنتونه په دمانه راځي کارونه په دمانه راځي او په دمانه به سخت تکلیفونه راځي د نبوت په کار کې نو کله دا مهنت نه اوچت کړي دا مشقت نه اوچت کړي او د سې دې په خوشحالو کې او په عيش او عشرت کې ژوندۍ تیر کړي نو بیا به د روس تکلیفي یو دا بګی داو چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د مهنت مشقت سره د سخت تکلیف سره دا عادت شي چې ورستو بیا الله پاک دنه کار اخلي نو بدی کی تعلیم دار چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چونکی راغه د دین الله پاک دنیا قائم کړی دا او د ازمکه اسمانونه قائم کړی نو چې الله پاک داغه د پاره دغه ژوندۍ خوښ کړی دا او بل پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام بدی کې شرمونه نه محسوس کړي لہذا کا حلال کاروباری پای کې شرم چې دا نه دی اوچتول پکار بل دا بګی دا ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه الله پاک بدیر اوچت کار باغلی د نبوت کار اگر چې پیغمبر اسلام ته پته نو خو الله پاک د تربیت د سکو چې دی با نبوت بکې او خلکو ته بدعوت ورکې خو چې کله د خپل باندې سټیبل یو خپل باندې د سره د چاته ضرورت نه نو بیا به د دعوت اثر هم کوي ځکه په کم دعوت کې چې لکستا تا چې د دعوت ورکو چې د مازو کم کو چې د بل څه خبرې کم کو او دا دغه س تم دي توا چې د بوس مال روپې برېږي یا به زما سه عزت وږي زما به وږي دا به وږي دغه دعوت با په دمانه وخت ته اثر وږي او د پسلمانه اثر نه کوي ځکه ستامه د جهان د مال پروت دی ستامه د دنیا پرته نه نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تربیت الله پاک کوي چې د دې بدن ورسته الله پاک د دین کار اخلي نو چې دې سخت سره د دې سره مخي چې دې بیا ورسته چاته لاس ونه نيسي او د چانه تمنه د چانه مینې چې ورغ پلان کې برالدار کې پلان کې برالدار کې ځکه چې دې دین کار کوي نو د لپاره پای کې استغنا چې انداز ضروری پکار ده چې په کم عالم کې یا په کم دینی کس چې په دې کې استغنا نه غنا د په دعوت کې اثر نه د په خبره کې اثر نه ځکه الله دې الله پاک خبره کوي او خبره د الله پاک او د خلکو نه تم چې د دنیا دانه نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله پاک په دمن دا سخت تیر کړی دا تکلیف تیر کړی دا دې لپاره چې دې ته چاته محتاج نشي او دې الله پاک د دین خدمت کوي صرف او صرف د الله پاک د رضا لپاره بل یو پکې دا دغه چې یو حکمت پدې کې دا ده چې چونکه دا مخکوم شو پرې تیر سبق کې چې ګډي بيزو کې چې نن پدې کې هر قسم چې دا دغه کنه ګډي بيزي بعضي هغه د خلکو فصل ته دانګي بعضي یو سکه بل سکه او کوم راعي چې کمی د دې هغه شپنکه نو هغه د دې په حفاظت کې هر وخت چیرې د ما دا ګډي چرته د چا فصلوم خراب نه کی او په دې باندې ته شرم خو معاملې ونه کی ها په دې باندې د شرم حمله ونی کی او دا چرته مات نه کی زموږه غړي بيزي مات نه کی دغه مثال د پیغمبر دی چې الله پاک د تربيت په باندې وکي چې الله پاک د بیا امت ورګي او دا امت د پیغمبر ذمہواری دی چې د خپل امت حفاظت کوي د خپل امت دعوت کوي داغي لپاره هغه له دعوتونو ور کوي داغي لپاره پای باندې مهنت او کوشش کوي چې شیطان باغ باندې حمله ونی کی چرته د دې د دین وانه وړي چرته د دې خبره چې هغه دته بدلېږي او هغه د دین لپاره رکاوټ چې دا جوړ نشي او خلق د ځان خپل دون غم بنګو لکه څومره چې حضور صلی الله علیه وسلم سره د خلکو غمو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به همیشه لپاره په دې غم او فکر کې وو ها چیرې دا خلک به د جهنم نه څنګه بچ کیږي څنګه چې لکه یشپنکه د سره هر وخت دا فکرې چیرې زما دا دغه چې کنه زما دا غړي بيزي دا چې چا شپول دا وانه وړي د چا نقصان ورګي د قشان د پیغمبر سره به هر وخت نه دا غمو چیرې زما دا امت چرته جهنم د گزار نشي
دې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام شمالو کې راځي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم متواصل الاحزان دائم الفکر چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام به همیشه د پاره په غم کې وو په فکر کې وو او غم او فکر د پیغمبر اسلام داو چې منګ او تاسو زمنګ دا کم چې منګ ته دا شو په دې زمانه کې او د پیغمبر مکه یا د قیامت دوره دی پورې بسونه راځي د پیغمبر اسلام غم فکر داو چې دا خلق به زما د امتیان به څنګه د جهنم نه بچ کیږي او څنګه به جنت لور چیندا به جوړیږي دغه غم د پیغمبر علیه الصلاه والسلام دی باره کې الله پاک قرآن مجید کې فرمایي د پیغمبر علیه الصلاه والسلام حالت بیانې لعلک باخع نفسك الا يكونوا مؤمنين اے تو ځان هلاکه بخا حواس ته لګي کنه کله سره ساروی حلال کی او د ساروی د حلالول نو ورستو هغه لګ لګ صاحب ایږي پاتې شو د دې مرین هغه आवाज روزي د سینین هغه आवाज روزي دغه د عربی کې بخا ویلېږي نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د امت د غم د وجینا د امت د فکر د وجینا چې دا خلک جهنم ته لاړ نشي دا خلک جنت ته لاړ شي او د دې لپاره به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سینې نه بدقه سي आवाज براتلو نو الله پاک او فرمایل اتزان هلاکه په دې باندې د دې وجنه چې دوی ایمان راوړي دومره په دې باندې غم فکر مکوه انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء دا پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام زندگی دا وستیره دم خو یو متعین کار نه د دینه بعد پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې نه دا به د سې لګ ډیر چا بوله سورکو چیرې دا مال خرڅ کړه خرڅ کا دا به هم کوم خو چې کله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مبارک 15 کال د ورسېدو نو شام طرف ته پیغمبر اسلام دویم سفر وکړ او دویم سفر چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام شام ته وکړو نو د دې محرک داو چې په دغه مکه مکرمه کې یو زنانه وا حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها چې دا خاندان په اعتبار سره د ټول نه اوچت حسب نسب والا او ډیره مالدار زنانه وا خدیجه د دې پلان نوم حضرت خدیجه بنت خویلد حضرت خدیجه بنت خویلد چې ده کنه دا د دې د پلان نوم نو کله چې دې د پلان وفات کېدو نو دې ته ډیر شی مال جنن دا پرې خودلو نو دی با دا خپل مال خلکو لور کو د مزاربت په تور باندې مزاربت دي ته ویلېږي چې را پیسې زما دي او تم مذکر نشم کوله تکار کولای شي چې یو کس پیسې او د بل پس کاری کنه نو هغه دوی په مشترکه کار وکي او بیا یو مقدار متعین کی چې را 10% یا 50% بتاخلی او 50% بزاغلم یا 40 بتاخلی او 60 بزاغلم په دې باندې دا وکي دغه مزاربت په تور باندې با حضرت خدیجه رضی الله عنها خلکو له مال ورکو په دغه زمانه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورسره زموږ یو بل ټاپک روان دی چې بیا موږ وایو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوندۍ مخکې د نبوت نه څنګه تیر ده نو هغه بیا ان شاء الله په وضاحت راشي خو په دغه ټیم کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صدق او د امانت خبرې چې دا مشهور وي او هر چا به دا کول چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صادق ته او امین دی او چې پیغمبر اسلام دوکه نه کوي د چا سره جنگ نه کوي د چا سره جګړې نه کوي دا خبرې چې دا رسیدلې حضرت خدیجه رضی الله عنها ته هم دا خبر ورسېدله او حضرت خدیجه رضی الله عنها هغه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته پیشکش وکړو چې زما د اعمال خلک د تجارت د قافله چې کنه تجارت قافله چې شام ته نو زما د اعمال دی پیله لته وېسا او په مزاربت په تور باندې او زه چې چاله نوري پیسې ورکوم کنه داغي 200 روپے په تعالی زتر کوم هو ته زما د اعمال وېسا جو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خو ال د قیمت او سمک وي چې پیغمبر سلام سره فکر و چې دا مال تر حالات د کور جننده ګډوډ دي او خراب دي جو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام وی صحیح ده پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دا پیشکش قبول کو او شام ته دوی سفر چندا شروع کو حضرت خدیجه رضی الله عنها د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام سره یو غلام ولېګو چې دا غلام میسره چې نه دا حضرت خدیجه رضی الله عنها غلام او دا ولېګو چې یو خدا چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مدد وکړي او بل چې لکه دا وګوره چې د څنګه لکه د ولې په صادق او په امین باندې ولې مشهور دی د تاسو ماته خبر اترې چې انده وکړي نو دې لپاره حضرت خدیجه د ځان سره د دې سره میسره ولېګو کله چې دو بصری ته ورسېدل بصری ته نیو روایت دا راځي چې مخکې جرجیس کومو بوهرا راهب هغه وفات شو او په دغه جرجیس په دې ځای باندې یو بل راهب ناسو او د دغه راهب نومو نستورا یو دانه چیرې د جانشینو مطلب دا د بوهرا راهب شاګردو او چې کله امر شو د په دې باندې بیا دا نستورا ناسو او یو دا چې نه دا جدا سره نه پوښښ نو دغه نستورا
چې دین د پیغمبر علیه الصلاه والسلام ولو پیغمبر سلام چې کله بصری ته ورسېدو نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام یو نه داونی د لاندې جنن د آرام کو نو دغه نستوره چې نن دراغه پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته او پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته وی چې ته د دغه دی مې سره تا و چې د پر سترګو کې د پر سترګو کې دا سرواله د څه ده نو مې سره دا خو د دین لړکی کنه دا خو د همیشه ده نو دغه نستوره په دغه ټایم کې فرمایل چې هو نبی او هو اخر الانبیاء څنګه دا خو اخري نبی دی د انبیانو سردار چې کوم رضی خدا دی او بیا ورته وی چې زه دا خبره زکه کوم چې د دیونی د لاندې د عیسی علیه السلام نو رسو بل څوک نه لګی نستله او په خپل کتابونو کې دا لري چې د دیونی د لاندې بس صرف پیغمبر دی دا به آرام کوي ته هغه پیغمبر او بیا لکه هغه نبوت مهر نبوت د یو کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کوم وي چیرته اخري نبی خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خلک خبرې کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پوهیدو چې دا بس دغه وي کله چې دوی الته کې ورسېدل شام ته نو الته په حالاتو کې بیا د مېسره وي الته کې یو سړیو اده پیغمبر علیه السلام سره جګړه شروع کړه پس خبره باندې او پیغمبر سلام ته چې تا پیسې راکړي دي پیغمبر سلام ته چې ما پیسې راکړي دي او تا نه دي راکړي نو په دې خبره باندې شو دغه کس ورته وي ته په لا ته په عزا باندې قسم وخوره لا ته عزا او منات دا چې دا ان شاء الله ورستو به ذکر په موقع کې راشي دا بوتانو نمونه دي لا ته منات او عزا لاته د اله مؤنث جوړ کړو مناته د منان او عزا د عزیز د دې مؤنث جوړ کړو دای شکلونه وکړو په دای کې خودلیو هغه د بدو عبادتونه کول نو ته د لات او عزا قسم وخوره زبستاره هغه ته بیا پرېدم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې ما خو چرته د لات او عزا باندې قسم نه راخوړل و دا مال نه راکې جو مرا کو او چې کله زم لات او عزا باندې زما تیرېدل شي نو زه هغه نه اعتراض کوم زه هغه نه ځان بناګار کوم او زما او زه چرته هم نه کوم پیغمبر دغه کس ورته وي چې ما هو تپته و چې تا کې هغه صفات شته خو مې چې د غیر الله علاوه بل چا باندې قسم خوري کنه خوري او تاغه اخرینی نبی دا ورته هم دا پیشکش دا بشارت ورته هم د یوسلی ورکو بیا د ماسپخین وکړو او په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې دغه سورې چې دا بتلو د میسره دا هر څه لیدل او لکه حیران دي چې دا څنګه سړی د ما سره چې نه پلار باندې ما سره کنزل کوي لکه عام طور باندې خلک د غلامان سره چې کوم رویه ساتي نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ما سره د رویه نه ساتي بلکې لاول چې پیوځي کې پړاو ورده لاول زمانه ته پوښتنه چیرته لګینو کنه کینو روټي خبره یا سبل سي نو هر څه لاول زمانه ته پوښتنه چې دا څنګه سړی دی او چې کله به ګرمي وکړو نو بدو باندې با دغه چې سورې دا پیروانو دو دا سفر وکړو دا اړ چې واپس راتلل حضرت خدیجه انها د خپل کور بالا خاني ته دا راختلی و او چې کله دا حالت ولیدو حیران شو او چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام را روان دي او لپاسه په د سوریه سینده به سره روانه ده پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې سورې کړل او خپل کم ملګری وي په دې کور کې هغه د ځان سره کړو وای راشه تاسو ګورئ دا خو په عجیب شان کې دا سره را روان دي کله چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام راوړل پیغمبر سلام خپل کور ته لاړ غلي سامان مامانو کو او کم کله چې با نور خلق بدلل اغي به دا سفر به وکړو او سامان تجارت به خرج کو نه پدی پیرمانی چې دی رال مداغینی سو چند ډیر زیات نه فچنندای کړو دغه چې حضور صلی الله علیه وسلم دا تلو سفر لا او چې نور کله بلګه خلک په میش کې راتلل نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام په 15 دن کې راغی مثلا لکه په سونه وسه کې راتلل لاګي نو مکه پیغمبر سلام راغی او مال ولهم زر خرج کو او ټول نه ولا ګرانم خرج کو حضرت خدیجه رضی الله عنها چې کم معاوضه پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره مقرر کړو چې زه به تعالی دوچن معاوضه درکوم دا غینه ولا نور هم زیات ورکړه او پیغمبر علیه الصلاه والسلام په خوشاله باندې خپل کور ته رسد کو پیغمبر علیه الصلاه والسلام هغه پیسې مې راوړي ابو طالب صاحب ته کې خو دي ابو طالب صاحب ډیر زیات خوشاله شو ال حضرت خدیجه رضی الله عنها د دې د ترې زویو دا غنمو ورقه ابن نوفل بیا ساتي ان شاء الله آینده سبق کې هم زمونږ چې کله د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د نبوت اولنې وਹੀ دغه نه آی کوم ورقه ابن نوفل با د سره ملاقات شوی بیا نو ورقه ابن نوفل بس دا لاړه او دی ورته د ورقه ابن نوفل ته د پیغمبر اسلام د ټوله خبره وکړه چې راوځه خو دسي یو سړی ما تجارت لراوسته او هغه دسي او بیا ورته د ټوله خبره وکړه چې وریځ پیدا کوله اول د کور د خلکو بشارتونه ورکړل دا ورقه ابن نوفل هم د آسماني کتابونو چې د ماهر او عالم او داغي ناغي چې دا وکړل نو ورقه ابن نوفل وی چې ما دا پته ده چې په دې امت کې به نبی راځي او داغه زمانه نږدې هم ده خو ما ته پته شي چې دا دې کنه ځکه مال دل نه لري خدا
کې دي چې هغه هي د څه ونه وي چې دا دی وي کې دي چې هغه هي نو چې کله وې دا خبره حضرت خدیجه عنها واورېده نو حضرت خدیجه عنها پسله کې دا خیال لګی چې رسول د سره نکاح کوم وې د دینه مکه د حضرت خدیجه عنها عمر په دغه وخت کې سلويخ کالو او د دې حضرت خدیجه دوه خواندان مکه مړ شو او ډېر د مکه مکرمه مشران سرداران هغه براتل یو خدای چې دا مالدار و بل دا چې خيستوم ډېر زیاته و نو خلک براتل او دې د بین نکاح پیشکشونه کول خو دې با ایستو کوم نه قبول ادي چې نه زه سوچ کوم او زه نه قبول خو چې کله دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صفات ولیدل او کله پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا خبري واوریدلې نو دا چې نه دا دغه شوله ویچر ز نکاح کوم نکاح تر راځي شوله او دې یو ملګری وا دا غینو نفیسه بنت منبه نفیسه بنت منبه نفیسه بنت منبه دی ولګي د حضرت خدیجه دی ته وي چې ټول 800 د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره زما خبرو که په خپل من نشم کوله چې راځي د سید نکاح خواهش لرم نو دا نفیسه ولګي دا پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته پیشکش وکړو پیغمبر علیه الصلاه والسلام وی چې زه به خپل ترون سره مشوره وکم او بیا به تاسو وایم تر دې چې کله وي نو تر خو اخوم پیجندو چې دا خویلد څنګه سره او داغه د لور او دا ټول خبره هغه ته معلومه نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام تر حضرت ابو طالب سے او حضرت حمزه دا خبره قبول کړله او وی چې صحیح او دو ولګي دل بیا لاړل حضرت ابو طالب سے حضرت حمزه نو د دې حضرت خدیجه نه یو ترو عامر ابن اسد دا غینو عامر ابن اسد نو هغه عامر ابن اسد ته لاړل او پیغمبر علیه الصلاه والسلام د نکاح پیشکش ورته وکړو او لکه مطلب رشته ویوړل د واده په وخت کې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې کله نکاح کوله د پیغمبر علیه الصلاه والسلام عمر 25 کالو 25 کاله او د حضرت خدیجه رضی الله عنها عمر 30 کالو مکه ما دا خبر وکړه چې د حضرت خدیجه له دوه خواندان مکه مړ شوی دا خبره ځکه کوګه نه چې خلک اعتراض کوي چې یاره پیغمبر علیه الصلاه والسلام خو پیغمبر او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مہر جندا مقرر شوم نه خو دغه دغه په پروتوزه شل اوخان او بل دا چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام مہر چې کنه دا دولس اوقیو یو اوقیه چې دا سلويخ درهمي دا غینه 500 درهم شریع چې دا جوړیږي د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مہر او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام حضرت خدیجه ډیره زیاته مینه وصلی الله او حضرت خدیجه نه په یو خو حسب نسب کې ډیره زیاته بل دا چې لکه پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایلی په ټول زنانو کې د ټول نه بهتره زنانه چې دین هغه یو حضرت خدیجه نه حضرت عائشه نه حضرت فاطمه نه حضرت مریم بیا په دې ټولو کې د ټول نه بهتره چې دا کنه حضرت خدیجه رضی الله او په ټول زنانو کې چې کله حضرت خدیجه ژوندۍ و نو باوجود د دینه چې سلويخ کاله د دې عمر
او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره دی 15 کال چې نه دا تیر کړی دي او کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک 50 کالو ته ورسېدو نو د 65 سال په عمر کې حضرت خدیجه رضی الله وفات شوله خو چې کله دا ژوندې و پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو نکاح نه کړ ځکه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغه د اخلاقونه ورستو براش ان شاء الله چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې وی حالات رالل نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یې مړکیږم په دغه ټیم کې حضرت خدیجه رضی الله عنها پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تسلی ورکړو او ان شاء الله بیا راشي او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لې ډیر مینا خپل ټول هر څه په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لوټ کړو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې څومره اولاد ده دا د دین شو حضرت ابراهیم علیه السلام نه علاوه حضرت ابراهیم صاحب نه علاوه رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول درې الکان سلور جنکې دا پیدا شوې درې الکان سلور جنکې د ټول نه اول چې ناغه پیدا شو قاسم د دې وجنا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویل کېږي ابو القاسم د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کنیت ته دا د دې وجنا ویل کېږي پیغمبر اسلام ته چې پیغمبر اسلام مشره زوی د قاسم د دې نه علاوه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سلور لوریانې وي د قاسم نورستو پیدا شوی زینب او رقیہ ام کلثوم او فاطمه دا ام کلثوم او فاطمه دا درې سلور د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لوریانې وي او یو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بل بچو عبد الله دا غنو او دی عبد الله ته د لقب یو طاهر او یو طیب دا طاهر او طیب دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام جدا ځامن نو بلکې دا د عبد الله نور لقبونو پوښوي طیب او طاهر دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام جدا ځامن نو بلکې دا د عبد الله خپل نوم او طیب او طاهر به ورته وي او یو چې دا چې کنه دا شپږ کسان دا حضرت خدیجه رضی الله عنها پیدا شوی دي د دې علاوه یو بل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بچي حضرت ابراهیم صاحب دا پیدا شوی دی د ماریا قبطیه رضی الله تعالی عنها د دې علاوه د نور بیبیانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بچی لري شو صرف دا چې نندا شي پوښوي او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې څومره الکان دي رضوان عبد الله او قاسم او دغه ابراهیم دا درې وانه د بچپن په حالت کې زنده وفات شوی دي او د لوریانی چې نو دا سلور وانه د اسلام په زمانه کې پاتې شوی دي او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره هجرت چرنده هم کړی دی پوښوي خدا درې جنکې چې کم دي زینب رقیہ ام کلثوم رضی الله تعالی عنهن دا چې نو دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نام مخ کې جنده وفات شوی دي او حضرت فاطمه رضی الله عنها د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د وفات نه شپږ میاشتې مخ کې شپږ میاشتې وروسته جنه دا بیا وفات شوی ده بس دا تاسو څه وکړئ کنه